بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم وخت بخیر نسی شمه د زمریا ستیا د شمه او درمان اگست میاشتې 28 نیټه ده دا شمشاد او تاسو د لاس بجو خبری ټولګه ګوري په دې خبری ټولګه کې مو له مهمو پیښو خبرو خبر سر کوم د نن ورځې د سومو خبر سر ټکی کورنۍ تولیداتو ته د بازار موندنې په لټه کې دي روان کال له ایران نه واردات کم او ورته صادرات په نسبي توګه زیات شوي دي نړیوالو ایتل د ملاتړ ډاډ ورکړی بشري حقونو څار سازمان ډیپلوماټان د افغان میرمنو د غږ پر نه اورېدو تورن کړي موخه یې خلکو ته د ګټې رسول دي پکتیکا کې د لسګونو زره ډالرو په ارزښت عمل منفع پروژې تطبیق شوي او د سعودي عربستان ځواکونو د سلګونو ایتوپیایي کډوالو پر وژلو تورن شوي اوس هم ښه راغلاست بشپړ خبرونه ده د کابل د امنیه قمانداني وین خالد زرن وایي چې پرون مازدیګر د ښار شپږمې امنیتي حوزې مربوطاتو کې د چاودنې له امله دوه کسان شهیدان شوي او یو بل ټپي دی نوموړي زیاته کړې چې دغه چاودنه نن تېر مازدیګر د شپږمې حوزې اړوند په دارالامان سیمه کې په یوه زرنج کې د چسپکي ماین د چاودنې له امله رامنځته شوې چې له امله یې په زرنج کې ناس دوه تنه شهیدان شوي او یو بل لاروی ټپي شوی دی د نوموړي په خبره د امنیتي ځواکونو له څېړنو وروسته به د یادې پیښې عاملین پیدا او د قانون منګولو ته وسپاري د روان کال په لومړۍ څلور میاشت کې د افغانستان او ایران ترمنځ د 1512 میلیونه ډالرو په ارزښت سوداګریزه راکړه ورکړه شوې ده د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤولانو په خبره له هېواده یوازې د 6 میلیونه ډالرو په ارزښت صادرات شوي دي د دغه وزارت د ورکړل شوي معلوماتو له مخې ایران ته د افغانستان ته د صادراتو کچه د وارداتو په پرتله کمه شوې خو د صادراتو د زیاتوالي موخه هڅې روانې دي د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤولان بیا وایي چې د پنبې او کاني توکو د صادراتو لپاره ایران یو ښه بازار دی ورته مالي یو شمېر سوداګریز او سوداګر وایي چې د صادراتو د زیاتوالي لپاره اړتیا ده چې سرپرست حکومت او ایران په بندرونو کې لا زیاتې اسانتیاوې برابرې کړي د صنعت او سوداګرۍ وزارت د ورکړو شویو شمېرو له مخې د افغانستان او ایران ترمنځ د سوداګریزو صادراتو او وارداتو کچه په کال کې 2 میلیونه ډالرو ته رسیږي د بشري حقونو د څار سازمان د ښځو د برخې مرستیالې پر بهرني ډیپلوماټان نیوکه کړې چې د افغان میرمنو غږ نه اوري هیډر بار د خبره په کابل کې د اسلامي عمارات له خوا د شپږو افغان ښځینه فعالانو د موقتي بندېدو په غبرګون کې کړې ده میرمن هیډر بار زیاته کړې چې بهرني ډیپلوماټان د هغو فعالانو غږ چې له بهرې پورته کوي پر بېلابېلو پلمو نه اوري خو د کابل امنیه قمانداني بین خاله زران بیا په خواله رسنیو کې لاس په لاس کېدونکي هغې ویډیو په اړه چې ځینې میرمنې پکې د نیول کېدو په حال کې ښکاري وضاحت ورکړی دی نوموړي دا ویډیو رد کړی ویلی دی چې امنیتي ځواکونه په مناسب وخت کې له اصول سره سم عملیات کوي ستړ مشه د خبرونو دوام ته خره غلاست د اوبو انرژي وزارت ته په پکتیکا کې د 2015 امریکایي ډالرو په لګښت د 15 پروژو چارو د بشپړولو خبر ورکوي د وزارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې دغه پروژې د یاد ولایت په زیړوک ولسوالۍ کې بشپړې شوې چې پکې د استنادي دیوالونو چک ډیمونو او ترنجونو جوړول او دغه راز د 4 کیلومتره په اوږدوالي د کانالونو پاککاری چارې شاملې دي د خبر پاڼې له مخې دغه پروژې د ان آی سي موسې په مالي ملاتړ پلې شوې دي چې په نوموړې ولسوالۍ کې به سلګونه هکټاره کرنیزې ځمکې د سیلابونو له خطراتو څخه خوندي او د ځمکې لاندې اوبو کچه به لوړه شي د بهرنیو چارو وزارت د روسیې د یکترینبورګ ښار د پانتونونو د نړیوالو لوبو فیسټیوال په پرانیست غونډه کې په یاد هېواد کې د افغانستان سفارت د مستثار افز عبدالله یاسر د ګډون خبر ورکړی دی د یاد وزارت مرستیال وایان افز عزی احمد وایي چې نوموړي د روسیې فدراسیون د ورزش وزارت په رسمي بلنه د دغه فدراسیون د ورزش له وزیر او د 2 بېلابېلو ودونو سیاسي استازو په ګډه غونډه کې تر ګډون وروسته د نوموړي فیسټیوال په پرانیست غونډه کې د افغانستان اسلامي عمارت په سوب
برخه واخیسته. سرچینې زیاته کړې چې په یاد فیسټیوال کې 2 بیلابیلو ودونو او 202 اتیا بیلابیلو پوهنتونونو محصلین په 14 بیلابیلو لوبو کې سیالۍ ترسره کوي چې په یادو سیالیو کې د کابل پوهنتون سربیره د ښوونې او روزنې پوهنتون افغان محصلین هم ګډون کوي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت سرپرست مولوي عطاالله عمري د ایران پر بلنه د کرنې په برخه کې د دواړو ودونو د اړیکو په پیاوړتیا په موخه د یو پلاوي په مشرۍ ایران ته سفر وکړ. د وزارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې دغه سفر د افغانستان او ایران ترمنځ د اړیکو د پیاوړتیا او د کرنې او مالدارۍ په برخه کې د همکاریو د زیاتولو په موخه د ایران د اسلامي جمهوریت د بلنې په اساس ترسره شوی دی. د خبر پاڼې له مخې مولوي عطاالله عمري په دغه سفر کې د ایران د اسلامي جمهوریت له لوړپوړو چارواکو سره په کتنه کې د دواړو ودونو ترمنځ څېړنې، ترویج، مالدارۍ، حیواني روغتیا، د قرنطین مرکزونو د کرنې وزارت د کارکوونکو د وړتیاو لوړولو په برخه کې د همکارۍ پر پراختیا خبرې اترې وکړې. بهرنیو چارو وزارت د ایران په پلازمینه تهران کې د افغانستان سفارت له لوري د پاسپورټونو د ویش لړۍ د پیل خبر ورکوي. د وزارت په خبر پاڼه کې ویلي چې د سرپرست حکومت د مشرتابه د فرمان پر اساس ټول وزارتونه او دولتي ادارې مکلف شوي چې د مراجعینو لپاره لازمي اسانتیاوې برابرې او ستونزو ته د حل لاره پیدا کړي. د یاد فرمان پر بنسټ د بهرنیو چارو وزارت مقام د هدایت سره سم په ایران کې د پاسپورټ صنعت لپاره د افغان کډوالو د اړتیاو د حل په موخه په تهران کې د افغانستان سفارت له لوري د پاسپورټونو د ویش پروسه پیل شوې ده. خبر پاڼه کې راغلي چې د قونسلي چارو ریاست په بهرني استازولیو کې د افغان کډوالو لپاره پاسپورټونه د ویش پروژه د یوې جامع طرحې پر بنسټ چې پاسپورټ غوښتونکي په مختلفو کټګوریو باندې ویشلي دي پیل کړې ده. نن د افغانستان او پاکستان د کرکټ ملي لوبډلې خپله لومړنۍ یوه ورځنۍ لوبه کوي. دا لوبه د سریلانکا په هپمتنا ښار کې له غرمې وروسته پیلېږي. د سریلانکا ښار د افغانستان او پاکستان د کرکټ د ملي لوبډلې د دریو یوه ورځنۍ لوبو کوربه دی. لومړۍ لوبه به د افغانستان په وخت نن د ماسپښین 2 بجې پیلېږي. د افغانستان د کرکټ د ملي ټیم لوبډل مشر حشمتالله شهیدي په یوه پیغام کې چې کرکټ بورډ خپور کړی ډاډ څرګند کړی چې لوبغاړی پوره چمتووالی لري او د سیریز د ګټلو هڅه کوي. د پاملرنې نړیواله موسسه وایي چې شاوخوا 1.5 له زده کړو محرومو نجونو ته چې پکې لسګونه معلولې نجونې هم شته زده کړې ورکوي. پاملرنې په یوه راپور کې چې پرون یې خپور کړی دی ویلي د چټکو زده کړو د محلي ټولګي له آغا خان بنسټ، کاتولیک خدمتونو بنسټ او سیف د چلډرن یا د ماشومانو د ساتنې موسسې سره په ګډه مخته بیایي. دې موسسې ویلي چې دغو نجونو هېڅکله رسمي زده کړې نه دي کړې او له ډېرو محرومو خلکو دي او د چټکو زده کړو په محلي ټولګیو کې تر شپږم ټولګي زده کړې کولی شي. پاملرنې موسسې ویلي چې له ډېرو ننګونو سره لا هم دا نجونې په خورا لیوالتیا زده کړو ته د پام ورکوي. سراج الدین حقانی له نړۍ سره د تقابل پر ځای تعامل اړین بولي. نوموړي اروزګان کې ویلي چې له نړۍ سره د ملي ارزښتونو په چوکاټ کې حیاتي دي او خبره یې نړیوال دي هم له افغانستان سره مثبت اړیکو ته وړاندې شي. سراج الدین حقانی د امکاناتو له محدودیتو سره ډاډ ورکړی چې د آبادۍ او پرمختګ په چارو کې به د ولس غوښتنو ته رسېدنه وشي. د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی اروزګان ته د سفر په ترڅ کې له یو شمېر قومي مشرانو او دیني علماو سره کتلي دي. نوموړي د افغانستان او هیوادونو ترمنځ د تعامل پس وضعیت ته په کتو له نړۍ سره یې تقابل پر ځای پر رغنده تعامل ټینګار کوي. فقط سره ولاړ شته فقط طریقه سره یې ولاړ کړی خو چې دا مظلوم قوم نه وایي زموږ ضرورت نه ده لرمله ضرورت نشته ورته دوه کاله وروسته ورسنیات نشته چا چېله ویلي خوانه چېره چېله هم چېله ویلي نیا خو ناسب نه ایمان دی خو زه دا وایم چې کار نه سره خبره کوي اوس پیسېلي کې نه کوي بلکې سیاست به هم کوي. د اروزګان ځایي مسؤلینو قومي مشرانو او علماو سره لیدنه کې ځایي خلکو د کورنیو چارو سرپرست وزیر سره یو شمېر ستونزې شریکې کړې دي. ځایي خلک وایي د اروزګان کندهار ویجاړ سړک د بیا رغونې سربیره له تللې پلاوي غوښتي چې د تعلیم او صحت برخه کې شته ستونزې حل کړي. وکه سره خو روزګان کې د شل کاله چې و جنگونه و او دلته کار نه دی سوی خلکو ډیر غوښتنې درلودې نو په لیکلې بڼه او همداسې
غوښتنه ورته راوړې دي. یو لوی غوښتنه چې موږ درلوده هغه د روزګان او کندهار لوی لار و د خپل په دې لار رالی محترم الحاج سراج الدین حقانی صاحب راغلی وو. موږ د روزګان ولایت دامه اوسیدونکو یا تجارانو یا دکاندارانو په نمایندګۍ باندې راغلی وو. موږ څو غوښتنې په لیکلې بڼه درلودې، عامه خلکو د پاره د کار زمینې برابرېدل. د مثال په توګه دلته هیڅ داسې فابریکې نشته چې تجاران دلته کار وکړي او زموږ عامه خلک دلته په کار باندې بوخت شي. په دوهم ځل مو د غاجان د بند د تړلو غوښتنه وکړه چې روزګان ټول د وچکالۍ سره مخ دی، اوبه نشته، ټول ولسونه د اوبو د لاسه کړېږي. نه اوس خو جنګ شته، نه بل مشکل شته، نه دغه لرو، نه هسپتال لرو، نه یو کلینک سمدم لرو، نه شی لرو. او ډېرې خواري موږ کښلي دي، مجاهدین ډېر شهیدان شوي دي، ډېر تکلیفونه مو ګاللي دي. امانده ونو شیان چې خراب دي هغه لا څه کوي چې موږ ته یوازنی دا یو سړک را جوړ کړي، دا درخواست ده. نوموړي چارواکو ته د سپارښتنې په توګه ویلي چې د خلکو ستونزو او مشکلاتو ته پر وخت رسیدنه وکړي او دغه راز د امکاناتو له محدودیت سره سره یې ډاډ ورکړی چې آبادۍ په برخه کې به د ولس غوښتنې پوره شي. د سراج الدین حقانی دا څرګندونې پر داسې مهال دي چې څو ورځې وړاندې نوموړي د 1400 خپلواکۍ په لمانځغونډه کې ویلي وو چې نړۍ د فشارونو پر ځای له اسلامي امارت سره شته ستونزې د خبرو له لارې حل کړي او ټینګار یې پرې وکړ. ایران دا ځل د افغانستان ستونزو حل لپاره د بین الافغاني ډایلوګ وړاندیز کړی دی. د دې هېواد بهرنیو چارو وزارت وایي چې له اوسنیو ستونزو د افغانستان وتلو لپاره په ملي کچه مذاکرات او په نتیجه کې د ګډ حکومت رامنځته کولو ته اړتیا ده. د وزارت هم منلی چې سږ کال په افغانستان کې د اوبو له مخې نړۍ نورمال کال نه دی او له همدې کبله د اوبو کچه کمه ده. بل خوشحالینو کې هم د دایمي سولې او ثبات لپاره د بین الافغاني مذاکراتو په اړه د ایران وړاندیز معقول ګڼي. په داسې حال کې چې ایران په مکرره توګه په افغانستان کې د ټولګډونو حکومت د جوړولو غوښتنه کړې، خو تازه پر یادې غوښتنې سربیره د ستونزې دایمي حل لپاره د بین الافغاني ډیالوګ د پیل وړاندیز هم کړی. د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي په افغانستان کې تلپاتې سوله او ثبات د بین الافغاني ډیالوګ په پایله کې د ټولو سیاسي جریانونو، قومونو، ګوندونو او مذهبي اړخونو څخه د تشکیل شوي حکومت له رامنځته کېدو پرته امکان نه لري. معتقدیم واقعا که تنها راه بیرون کشیدن افغانستان هغه مسله چې افغانستان کې موږ پرې ټینګار کړی دا ده چې په افغانستان کې سوله، ثبات او امنیت د ټولو هیوادونو لپاره مهم دی. خو دا هغه وخت شونې دی چې طالبان په دې هیواد کې ټول شموله حکومت جوړ کړي او موږ له نړۍ سره په ګډه په دې هیواد کې سوله او ثبات غواړو. خو باید د افغانستان اوسني واکمنان له اوسني وضعیت څخه د وتلو لپاره بین الافغاني خبرې پیل کړي او په دې برخه کې موږ هر راز همکارۍ ته چمتو یو. نوموړي دغه راز تایید کړی چې د هلمند سیند د اوبو کچه له نورمال 20 کال کمه وه. نوموړي دا څرګندونې د ایران د یو تخنیکي پلاوي لخوا د دهراوود د اوبو برخې سرچینو له ارزولو وروسته کړي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت وایند ټینګار کړی چې په هر صورت د هلمند سیند په اوبو کې د ایران حقابه په سمه او عادلانه ډول تامین شي. ارزیابی واقعی از میزان آب موجود در پشت سر در لسو یو 50 کال دو بو تړون لمخ ایرانی پلاوی ته په دهراوت کې دو بو کچی ارزول او تمزای د کتلو اجازه ورکول په باور جوړون او خګونډی توپ کې د کارند تعاملات او پیل لپاره مثبت نه خده. د استول شوی کارپوهانو د مشاهدی لمخ چې دهراوت تمزای کې وب کتلی او اندازه کړی دی د 1402 کال زمری میاشت کې د اوبو د جریان اندازه د یو نورمال 20 کال د میاشتې کچې په پرتله کمه وه. خو د سیاسي چارو کارپوهان بیا بین الافغاني موضوع کورنۍ ګڼي او وایي چې اوسنیو شرایطو کې په ملي کچه مذاکرات د ولس په ګټه دی او له سرپرست حکومت غواړي چې د روانو ستونزو د حل لپاره د بین الافغاني خبرې پیل کړي. د بین الافغاني خبرو او ډایالوګ مسله زه فکر کوم یو داخلي مسله ده او ضروري ده، حیاتي ده چې افغانان په خپل منځ کې سره کښېني او په خپل منځ کې خپل مشکلات په خپله سره حل کړي. دا چې ایران یا نور حکومتونه افغانانو ته دا توصیه کوي، افغانان یې باید استقبال وکړي. زه فکر کوم چې دا د افغانستان د ملي ګټو سره اړخ لګوي چې په افغانستان کې یو ملي ډایالوګ تشکیل
او مغوختل چې د بین الافغانی مذاکراتو او په نتیجه کې د ټول ګډون حکومت رامنځته کېدو په اړه د سرپرست حکومت نظر هم وخلو خو پرې ونه توانېدو. له دې وړاندې د اسلامي امارت ویان ویلي و چې حکومت ټول ګډونه دی او د افغانستان د نظام جوړول او یا د نظام څرنګوالی د افغانانو کار دی او هېڅ چاته به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان په داخلي چارو کې مداخله وکړي. د خبرالانو په نوم راسته شوې پیسې افغان خبرالانو ته نه دي ورکړل شوې. د خبرالانو نړیوال فدراسیون وایي چې په واد کې له خبرالانو سره د کس پر سر 350 یورو نقدي مرسته کړې، خو افغان خبرالان وایي چې دوی دغه مرستې نه دي ترلاسه کړې. په پاکستان کې میشت افغان خبرالان هم د بنسټ له لورې د مرستو له ترلاسه کولو نه خبرې ښیي او د خبرالانو له ملاتړو بنسټونو د جدید څېړنو غوښتنه کوي. سره له دې چې افغان خبریالان دننه په هیواد کې د اقتصادي ستونزو، کاري فرصتونو نشتوالی او یو شمېر نورو ستونزو سره لاس او ګرېوان دي، خو له دې هر څه سره سره بیا هم دغه خبریالان ډېر کله له هغو مرستو محروم پاتې کېږي چې د نړیوالو ملاتړو بنسټونو له لورې ورسره کېږي. د ژورنالستانو نړیوال فدراسیون وایي وخت د اسلامي امارت له رسېدو وروسته یې د شاوخوا 200 افغان خبریالانو لوفي نفر سره 350 یورو او په پاکستان کې له میشتو افغان خبریالانو سره د نقدي مرستو تر څنګ د سرپناه او درملنې برخه کې مرسته کړې. نږدې 200 ژورنالستانو ته چې په افغانستان کې پاتې دي په اوسط ډول 350 یورو وړیا مرستې ورکول شوي چې ډیری یې د تغذیې، د شپې سرپناه او درملو په برخه کې دي. هغه ژورنالستان چې دا مهال په پاکستان کې دي او بهر ته د تګ ویزې اخیستي، د ټکټ د پیرلو لپاره هر یو ته 2000 یورو ورکړل شوي. د پاکستان د ژورنالستانو فدرالي اتحادیې ته نږدې 4000 یورو ورکړل شوي څو په اسلام آباد کې افغان کډوالو خبریالانو ته استوګنځي چمتو کړي. په کور دننه افغان خبریالان چې له کړاوونو او ستونزو سره سره بیا هم خپلو ژورنالستیکي فعالیتونو ته دوام ورکوي وایي تر دې دمه یې د مرستې په توګه څه نه دي ترلاسه کړي او نه هم د کوم کورني او بهرني بنسټ له لورې په دې تړاو له دوی سره اړیکه نیول شوې. تاسو کونه مکه د غونې خبرنګار سم تر افغانستان فعالیت میکنم په امریکا کې کومه کاری از این مواد مستفید نشده و هیچ کومه کار دریافت نکرده و مثل ما داها خبرنگار هستم که در افغانستان فعالیت میکنن و از این دریافت از این کمک ها بیخبر هستم. خود خپلواک ژورنالستان و اتحادیه د افغان خبریالانو د خوندیتوب کمیټه او نور اړونده بنسټونه د ژورنالستانو د نړیوال فدراسیون لوري د مرسته شویو مرستو د ویش د څرنګوالي نه خبرې ښیي. د دغه موضوع په اړه یو خو په 2023 کال کې د افغانستان خپلواک خبریالانو ټولنې د نړیوال فدراسیون نه هیڅ مرسته نه ده ترلاسه کړې او د دغه مرسته چې 200 خبریالانو ته کړې ده د دې په اړه هیڅ معلومات هم نه لري او په جریان کې هم نه دي. له افغانستان څخه بهر په پاکستان کې افغان خبریالان چې وخت د اسلامي امارت له رسېدو وروسته اروپایي هیوادونو ته د تلو په تمه دي له دې مرستو بې خبري ښیي او وایي د خبریالانو نړیوال سازمان د پاکستان ژورنالستانو فدرالي ادارې ته له دوی سره د مرستې په نوم ورکړې څه نه دي ترلاسه کړي. افغان خبریالانو ته پاکستان کې هیڅ راز مرسته نه ترسره شوې او په دې کې تر ډېره بریده د پاکستان د رسنیو د مرکز یا پریس کلب مسؤولین ګرام بلل کیږي. متاسفانه مزی کمک ها تا هنوز مستفید نشدیم و گرچه ما ایمیل کردیم بشون ولی بر ما جواب منفی دادن که نمیتونن مرا همکاری بکنن و ما تا هنوز هیچ گونه همکاری دریافت نکردیم. په داسې حال کې چې د افغان خبریالانو د ملاتړ په نوم رسه شوې مرستې حیف عمل کیږي، د اطلاعاتو او کلتور وزارت نشراتي معین تیره ورځ هرات کې له افغان خبریالانو څخه د ملاتړ او د دوی د اقتصادي ستونزو د حل په موخه د مرستو صندوق د ایجاد خبر ورکړی و. موږ یو تصمیم نیولی دی چې یو صندوق ایجاد کړو چې زموږ حکومت همدا ډول زموږ تجاران او بېلابېل اړخونه مرسته راجمع کړي، زموږ هغه رسنۍ یا هغه خبریالان چې اقتصادي ستونزې او مشکلات لري موږ د دې صندوق د لارې د دوی سره کومک وکړو. دا لومړی ځل نه ده چې د افغان خبریالانو سره د نړیوالو اړوندو بنسټونو له لورې نقدي مرستو کې لاسوهنه کیږي. له دې وړاندې هم ورته چاره په زړونو پېښ شوې چې له کبله یې ډېر کله په ستونزو کې راګیر خبریالانو غږ پورته کړی خو چا یې ورته ستونزې نه دي حل کړي.
لوړ زده کړو او پوهنې وزارتونو د نجونو زده کړو په اړه واضح تګلارې او طرح پر جوړولو نه دي بریالی شوي. دا چې د نجونو پر مخ به څه وخت ښوونځي او پوهنتونونه پرانستل شي دواړه وزارتونه یې په اړه واضح څه نه وایي. خو د لوړ زده کړو وزارت چارواکي د نجونو پر مخ د تحصیلي بنسټونو تړل ستونزه بولي او اعتراف کوي چې دغه ستونزه باید زر حل شي. رسنیو ملت سره د تیر یو کال د لاسته راوړنو په اړه د ناستو په جریان کې لوړو زده کړو پوهنې وزارت خپل یو کلنی لاسته راوړنې شریکې کړي. د یادو دواړو وزارتونو یوه تر ټولو لوی او د بحث وړ موضوع د ښوونځیو او پوهنتونونو تړل دي چې په دې اکله یادو وزارتونه مسؤول بلل کیږي. د لوړو زده کړو وزارت ومنله چې د نجونو پر مخ د پوهنتونونو تړل لویه ستونزه ده او د خلاصون لپاره باید ژر د حل لاره ولټول شي. مسؤلین وایي چې د طرحې په اړه یې د خپلو مسؤلیتونو په محدوده کې کارونه بشپړ کړي، خو نشي ویلی چې کله به د نجونو پر مخ د پوهنتونونو دروازې پرانستل شي. مجموع کې دا موضوع باید یو حل ته ورسیږي. هم هغوی ورباندې کار کوي او هم د کمیټې نور غړي چې هغوی ته مشخص کارونه سپارل شوي دي هغوی به هم ورباندې کار کوي. دا د وخت په ارتباط چې څومره وخت به ونیسي سړی وخت نشي تخمین کولی، ممکن ډیر زر وشي او ممکن کومه ورځ بیا هم واخلي، خو په مجموع کې ټول نظام کوشش کوي چې دغې ستونزې ته یوه د حل لاره ولټوي. خو پوهنې وزارت بیا په دې اکله هیڅ واضح ونه ویل چې د ښوونځیو په برخه کې تر اوسه څه ترسره کړي. د یاد وزارت مسؤلین وایي د مشرتابه له لورې پرېکړه د اوس لپاره کفایت کوي، ښایي هدف یې له هغه امرسانی وي چې وخت او نیټه یې نه ده مشخصه. اسلامي امارت رهبري او د اسلامي امارت مختلفو وزارتونو او وزیر صاحبانو ویاندویانو هغوی په خپل وخت وضاحتونه ورکړي دي، د ما فکر هماغه کفایت کوي. لوړ زده کړو وزارت بیا د لاسته راوړنو برخه کې وایي چې تیر کال یې د دوکورا او ماستری اتلس برنامې ایجاد کړي. د هیواد په کچه یې نږدې د زرو په شمېر استادان هم ګمارلي دي. په دې برخه کې موږ سکل درې د دوکتورا برنامې ایجاد کړي دي چې ټول ټال په ټول هیواد کې نه برنامو ته رسیږي، او دا ډول پنځلس د ماستریو پروګرامونه ایجاد کړي دي چې ټول ټال په ټول هیواد کې څلوېښتو پروګرامونو ته رسیږي. په دې کې دکتوراوې د کابل پولي تخنیک دي او ماستری بیا د ننګرهار پوهنتون د پولي تخنیک خپله د کابل پوهنتون د کابل طبي پوهنتون. دغه په خبره اوس مهال د ټول هیواد په کچه څه باندې څلور سوه زره محصلین په دولتي پوهنتونونو کې پر زده کړو بوخت دي چې ټولو ته یې اړوند خدمات پر وخت ترسره کیږي. پوهنې وزارت بیا وایي د ټول هیواد په کچه څه باندې اتلس زره ښوونځي لري چې پکې د لس میلیونو پخواو شاګرد زده کوونکي په زده کړو بوخت دي. د دوی په خبره د پوهنې وزارت په چوکاټ کې ورسره اوس مهال څلور میلیونه نجونې شاملې دي چې له ډلې یو اعشاریه اووه میلیونه نجونې له شپږم ټولګیو پورته زده کړې کوي، خو اوس مهال یې اجازه نه لري. یو میلیون او دوه سوه او شپږ پنځوس زره او پنځه اویا نوي زده کوونکي چې پنځه پنځوس زره او پنځه لک او شپږ پنځوس زره او اته سوه او یو نجونې دي د عمومي زده کړو په دولتي او خصوصي ښوونځیو کې نوې جذب شوي دي. د نویو زده کوونکو له جذب سره د عمومي زده کړو د ټولو زده کوونکو شمېر لس میلیونه یو سلو نه اتیا زره او شپږ سوه او څلور دشتنو ته رسیږي چې څلور میلیونه څلور ویشت زره او پنځه سوه څلور اویا تنه یې نجونې دي. د یاد وزارت په خبره چې د همکارو موسو په مرسته د هیواد په کچه نږدې سل زره زده کوونکو ته د کلیوالي او چټکو زده کړو له طریقه هم د زده کړو زمینه برابره کړې ده. پوهنې وزارت زیاتوي چې همدا تیر کال یو سلو شپږ اتیا زره زده کوونکي له دولسم ټولګیو هم فارغ کړي. دینی مدرسو لپاره سل زره بستونه اعلان شوي دي. پوهنې وزارت وایي چې دغو بستونو ته یې د ګمارنې بهیر پیل کړی او هڅه کوي چې وړ کسان د ښوونکو په دندو وګماري. د دې بهیر په دوام کندهار کې له دوه زره کسانو ازمینه اخیستل شوې تر څو په نږدې څلور سوه مدرسو کې د ښوونکي په دندو وګمارل شي. په هیواد کې د خصوصي دینی مدرسو لپاره سل د ښوونکو بستونه اعلان شوي. پوهنې وزارت وایي د اسلامي امارت مشرتابه دا منظور کړي او دوی یې د ښوونکو ګمارنې پروسه روانه کړې ده. د مسؤلینو په خبره مدرسو او د اړتیاو لپاره یو مکانیزم جوړ کړی او له دې لارې به دغه ګمارنې ترسره کړي. اسلامي امارت مشرتابه له خوا تقریبا یو لک بستونه سخ او یو څه بستونه په تیر کال کې منظور شوي وو. د دیارلس زره او اته سوه په شاوخوا کې د تیر کال بستونه وو او یو لک د سخت منظور شوي.
بل خو د دې پروسې پر دوام کندهار کې بیا له 2000 کسانو ازموینه اخیستل شوه چې په 400 دینی مرکزونو کې به په دندو ګمارل شي. کندهار ولایت هم تقریبا د 400 مدارس پر شاوخوا باندې کیږي چې د دې مدارس د پاره کوډونه په د اول پړاو کې راستولې دي چې تاسو وینئ الحمدلله تقریبا د 2000 پر شاوخوا باندې علماي کرام په امتحان کې شرکت کوي. په کوردنونه د زده کړو لپاره د اسانتیاو برابرولو سربیره له چارواکو غوښتنې دي چې نجونو تعلیم په اړه پریکړو کې پر بدلون فکر وکړي. اخوادینی مرکزونو لپاره لسګونه زرو بستونه د کاري فرصتونو پیدا کولو لپاره مهم بلل کیږي. دینی عالمان وایي د عصري زده کړو تر څنګ دینی زده کړې خورا مهمې دي. تعلیم بیا په دوه نوعه دی، یو دنیاوي دی یو دیني دی. العلم علمان، علم الابدان و علم الادیان. علم دو قسمه دی، یو ته هغه علم وایي چې د ادیانو دی نو اسلامي علوم دي، بل د ابدانو علم دی چې حکمت دی. یا د مثال په توګه ډاکتري ده، حکمت دی، حکیمي ده، دا ټول پکې راځي. د دوانو ته د انسانانو ضرورت دی. دینی مدرسو لپاره 100,000 بستونه داسې مهال اعلانیږي چې پوهنې وزارت د خزینه ښوونکو د تشکیل له کمښت سره مخ دی او له شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځیو دروازې بندې دي. غوښتنې دا دي چې مسؤلین دې د ښوونکو حقوقو او امتیازاتو برخې ته پاملرنه زیاته او عصري زده کړو ته دې چې جدي اړتیا ده هم پاملرنه ډېره کړي. امیدوار هستم در راستای رفع چالش های دیگه هم که در افغانستان موجود هست، خاصتا در راستای احقاق حق معلمین افغانستان هم گام های مثبت برداشته شود، چرا که مستحق ترین قش در افغانستان که امروز محروم ماندن معلمین هستند که با این معاش کم زندگیشان کفایت نمیکنه. پوهنې وزارت وایي لومړي بهیر کې یې د 1500 کسانو د ګمارنې بهیر پیل کړی او هڅه کوي په ټولو ولایتونو کې اړتیا او ضرورتونو ته په کتو ونډه ورکړي. د پاکستاني سیاستوالي شیرین مزارې لور ایمان مزارې د پاکستاني پر پاوس له نیوکو وروسته سمدستي ونیول شوه. ایمان مزارې پرون د پښتون ژغورنې غورځنګ یوې غونډې ته خبر کې ویلي چې اصلي ترهګر د پاکستان د پاوس په مرکز کې ناست دی. کارپون وایي د ترهګرۍ له پلوه پاکستاني پاوس سیمې او نړۍ ته خطر دی او دنیا باید پر وړاندې اقدام وکړي. د لومړي ځل لپاره د پاکستان د پنجاب ایالت مشهوري سیری په دې اعتراف کوي چې د پاکستان پوځ ترهګر دی او د دغه پوځ په مرکز کې چې د جی ایچ کیو په نوم یادیږي اصلي ترهګر ناست دی. د اسلام آباد اوسیدونکي د ښځو او بشري حقونو فعاله اردو ژبې ایمان مزاری وای چې اصلي ترهګر د پاکستان د پوځ په مرکز کې چې په لاور پنډۍ کې دی ناست دی. مزاری وای تر هغې چې د پاکستان پوځ موجود وي په نړۍ او ګاونډیو هیوادونو کې ترهګري له منځه نشي تللی. ایمان مزاری دغه څرګندونې د پښتون ژغورنې غورځنګ په هغه ناسته کې وکړې چې په اسلام آباد کې جوړه شوې وه. له همدې خبرو وروسته ایمان مزاری د پاکستانی پولیسو له لوري ونیول شوه او دمګړۍ زنداني ده. خو زندان ته د لیک پر مهال نوموړي د پاکستان د پوځ ضد شعارونه ورکول چې په وینا یې د ترهګرۍ تر شا د پاکستان د پوځ لاس دی او ملاتړ یې کوي. کارپوهان بیا وایي نړۍ اوس باید د پاکستان پر وړاندې اقدام وکړي او د ترهګرۍ د ودې مخه ونیسي. له دې پرته به یې بیا مهار ستونزمن وي. پخواني پوځیان د پاکستان امنیتي وضعیت او وروستي تحولات د سیمې امنیت لپاره ګواښ ګڼي او وایي نړۍ باید د اټومي وسلو د خوندیتوب په اړه اقدام وکړي. اوس باید نړیوال باور وکړي چې د پاکستان یوې وکیلې په صراحت سره اعلان وکړل چې د پاکستان د پوځ د جی ایچ کیو دا د تروریستانو د روزنې مرکز ده. نړیوال هیوادونه باید په دې هڅه شي چې پاکستان څنګه کولی شي منځوي کړي او څنګه کولی شي تجزیه یې کړي. که دوی اوس د پاکستان مخنیوی ونه کړي په راتلونکي به نړۍ د تروریستانو د لوی خطر سره مواجه وي. ولې چې په پاکستان کې اتم بم شتون لري، که دا بم تروریستانو په لاس ورغی بیا به نړۍ خپل ولسونه نشي کولی په امن کې وساتي. ټول ولس پی ټی ایم او د عمران خان حزب هم نارې وایي چې یې جو دهشتګردي هی اس کی پیچھے وردی هی. دغه شعار عادي نه دی او تاسو ولیدلی چې د
پختون ژغورنی غورزنګ غونډه کې هم په ډیر واضح الفاظو سره وویل شول چې د پاکستان فوج ترهګران روزي او منطقې ته لیږي. بنان دغه داسې یو هیواد دی چې هم منطقه ترې په عذاب ده، هم افغانستان او هند، او هم امکان لري په راتلونکي کې نور خطرات پیښ شي. بنان دنیا باید د دې هیواد په اړه باندې تصمیم ونیسي که دوی ورسره شریک نوی. ځینې بیا وایي پاکستان د پیسو په بدل کې په سیمه کې د ترهګرۍ پروژې پلي کوي، او انګلستان بیا له افغانستان سره خپله زړه دښمني د همدې هیواد له لارې پالي. کومې څرګندونې چې د پاکستان د پوځ د استخباراتو د نظامیانو په هکله کړی دی چې دوی د تروریزم ځاله ده، دوی تروریزم دي، دا کومې نوې خبره نه ده، لیکن متاسفانه چې ډېر وروسته دوی دغه غبرګون ښیي. مونږ تقریبا 50 کاله کېږي چې وایو چې پنجاب او د دوی پوځیان او د دوی نظامیان دا تروریستان دي او د تروریزم ځاله مغلته ده. یادونو باسو چې دغه ټول نظامیان د دوی دغه لوړ رتبه نظامیان تاسو ګورئ چې په انګلستان او په امریکې کې ژوند کوي، راځي پاکستان ته د تروریزم د پلي کولو په خاطر په سیمه او منطقه کې د افغانستان سره د انګلستان دښمني پالي. لشکر طیبه، جیش محمد، لشکر جنگوي او همداراز د داعش خراسان څنګه هغه وسلوالې ډلې دي چې ویل کېږي پاکستاني په سیمه کې خپلو موخو ته د رسېدو لپاره کاروي. تیر ورځ په ټول هیواد کې د ګوزان عزت واکسین د تطبیق کمپاین پیل شو. چارواکي وایي چې په دې کمپاین کې چې په 28 ولایتونو کې به ترسره شي 12 میلیونه هغه ماشومانو ته د ګوزان عزت واکسین تطبیق شي چې عمر یې له 15 کالو کم وي. بلخوا ډاکټرانو ماشومانو ته د ګوزان عزت واکسین مهم بولي او وایي په هر کمپاین کې باید کافي شمېر ماشومانو ته دا واکسین تطبیق شي. د هیواد په 28 ولایتونو کې د ګوزن ضد واکسینو کمپاین پیل شو. مسؤلین وایي په دغه کمپاین کې به 12 میلیون هغه ماشومان د ګوزن ضد واکسین ترلاسه کړي چې عمرونه یې له 15 کالو کم وي. په افغانستان کې د پولیو کمپاین چې نن ورځ پیل شوی دی، دا به د هیواد په ټولو سیمو کې ترسره کیږي او تر پنجشنبې پورې به دوام لري. د پولیو د کمپاینونو د تطبیق هدف هم دا دی چې دا ناروغي د هیواد نورو سیمو ته خپره نه شي. د پولیو له منځه وړلو پروګرام ډېرې زیاتې هلې ځلې کوي تر څو په افغانستان کې چې څومره ژر کېدای شي دا ناروغي له منځه یوسي. ګوزن چې یو ساري ناروغي د ماشومانو ته د واکسین له تطبیق پرته ډېر امکان لري چې نورو ته انتقال شي. ډاکټران د ګوزن ضد واکسین مهم بولي او سپارښتنه کوي چې کورنۍ دې خپل ټول هغه ماشومان چې عمرونه یې له 15 کالو کم وي په هر کمپاین کې واکسین کړي. د پولیو وایرس چې کوم ده خپل دا یو ساري ناروغي ده او دا د یو منتن شخص نه روغ انسانانو ته یا صحتمندو اشخاصو ته د خولې د لاړو افرازاتو په واسطه باندې او د دفع غایطه په واسطه باندې د یو منتن شخص څخه روغ شخص ته انتقالیږي چې کله دا کولمو ته لاړ شي د هغې لارې نه بیا دا جذبیږي او په عصبي سیستم باندې خپل تاثیرات راښکاره کوي چې فلج یا شل را پیدا کوي دا منځته راځي د دې په واسطه باندې. نو د دې لپاره چې د ناروغۍ څخه موږ د دایم لپاره خوندي پاتې شو باید خپل اطفال باید واکسین کو. د یونیسف یا د ماشومانو څخه د ملګرو ملتونو د ملاتړ صندوق مسؤلینو په خبره په یوه اونۍ کې دننه به په پاتې شپږو ولایتونو کې دا کمپاین ترسره شي او له خلکو یې غوښتي چې څوک په دې کمپاین کې له روغتیایي کارکوونکو سره همکاري وکړي. د شمال حوزې 15 ولایتونه او روزګان ولایت دا ولایتونه دي چې په دې ولایتو کې به دا کمپاین یوه اونۍ وروسته تطبیقیږي تر څو هلته په سیمو کې ښه آمادګي د کمپاین لپاره ونیول شي. په دې وخت کې کمپاین په دې هم ډېر اړین دی تر څو په هیواد کې د پولیو وایرس د خپرېدو مخه ونیول شي او کومې پیښې چې مخته رامنځته شوې دي نور ماشومان په داسې پیښو اخته نه شي. دا ځل د پولیو کمپاین کې د واکسین تر څنګ به ټولو هغه ماشومانو ته چې عمرونه یې له شپږ میاشتو نه اوچت دي
هغو ته به د ګیډې د چنجو ګولۍ ورکول کېږي. روان کال په ټول هیواد کې 15 د ګوزن مثبتې پیښې ثبت شوي. خو د عامې روغتیا وزارت مسؤولان وایي د دې ناروغۍ د لمنځه وړلو لپاره یې پوره هڅه کوي او تیر کال یې په مختلفو وختونو کې د واکسین کمپاینونه هم ترسره کړي. نړیوال سازمانونو وړاندې ویلي وو چې په افغانستان او پاکستان کې لا هم پولیو په ټولیزه توګه لمنځه نه ده تللې او لامل یې اوږدمهاله جګړې بللې وې. د امر بالمعروف نه اعلان منکر وزارت لخوا په کابل ښار کې د سرو زرو د معیار معلومولو په موخه هیئت ټاکل شوی دی. یاد وزارت نن بیوه خبر پاڼه کې په ډاګه کړی چې د دغه وزارت ټاکل شوی هیئت په کابل ښار کې نن د زرګرۍ له 1900 کارخانو لیدنه کړې ده. امر بالمعروف وزارت وایي چې یاد کارخونو ته څه موده وړاندې د سرو زرو د معیاروالي یووال ویل شوي وو چې نن ترې عملي لیدنه وشوه او د معیاري معلومولو په موخه ترې سمپلونه په لابراتوار کې چک شوي دي چې ټول سره زر په معیار برابر وو. د امر بالمعروف وزارت چارواکي وایي چې دا لړۍ نورو ولایتونو ته هم غځول کېږي تر څو وکولی شي په ټول هیواد کې سره زر په معیاري توګه بازار ته وړاندې کړي. دا ازموینو ملي ادارې تېر یو کال کې د 2 دولتي ادارو بستونو لپاره رقابتي ازموینې اخیستې دي. مسؤلان وایي په دې ازموینو کې نږدې 450 نوماندانو ګډون کړی و چې له ډلې څه باندې 100 تنه بریالي شوي دي. د ازموینو ملي اداره دغه راز د کنکور سږنۍ پروسه شفافه بولي او وایي سږ کال یې د ټول هیواد په کچه له نږدې 100 کسانو د کنکور ازموینه اخیستې ده. د ازموینو ملي ادارې مسؤلان وایي تیر کال د 2 دولتي ادارو خالي بستونو لپاره شفاف ازموینه اخیستې ده. د دې ادارې د معلوماتو له مخې په دې ازموینه کې نږدې 450 نوماندانو ګډون کړی و چې له ډلې څه باندې 100 تنه بریالي شوي دي. موږ تر اوسه پورې د مختلفو ادارو نه 2 ازموینې دا غشتي وړاندې د دې ادارې یو لوی ذمه داري هغه صرف د 12 پاسانو ازموینه غشتلو او پنتونونو ته معرفي کولو. زمنګ دراتلو نه رستا د ریاست الوزرا د حکم په اساس معنی د ټولو ادارو ازموینه دغه اداره اخلي. د یادیداری مسؤلین د خپل فعالیتونو په اړه د تیر یو کار راپور شریکولو پر مهال وایي سکالی د ټول هیواد په کچه له 12 ټولګیو فارغو نږدې 100 هلکانو څخه په شفافه توګه د کانکور ازموینه اخیستې او دا کوي چې د ګډونوالو دا شمیر د تیر کانکور ازموینې په توپیر 40% زیاتوالی ښیي. سږ کال کانکور ازموینه کې موږ عمومي کانکور متفرقه د دینی مدارسو او 14 پاسانو امتحانو چې په دې کې زموږ ګډونوال 95,102 کسانو موږ سره ګډون دا کړی وو. 95,102 خو دغه تعداد هغه د نارینه د ذکورو دی. د ازموینې ملي ادارې سرپرست رئیس دغه راز وایي پلان لري چې په راتلونکي کال کې د کانکور ازموینې اوسنۍ بڼه تخصصي کړي او په طبي، ساینسي او اجتماعي برخو کې به له ګډونوالو یاد ازموینه اخیستل کیږي. بله مهمه خبره دا ده چې موږ د لوړو زده کړو سره وزارت سره او د معارف وزارت سره په جریان کې په دې هڅه کوو چې زموږ راتلونکي کال کې ازموینه د اختصاصي شي. په دې باندې کار روان کړی دی او الحمدلله د خصوصي پنتونونو په برخه کې موږ د لوړو زده کړو وزارت سره په دې نتیجې باندې رسیدلی وو چې د خصوصي پنتونونو ازموینه به په راتلونکي کې دا به عمارت اخلي، عمارتي به وي او اختصاصي به وي. په درې برخو باندې موږ دا ویشلې طبي علوم، ساینسي علوم او اجتماعي علوم. د دې ادارې د مسؤلینو په خبره د لوړو زده کړو په سیستم کې د روڼتیا رامنځته کولو په موخه غواړي چې له دې وروسته د هیواد د ټولو خصوصي پوهنتونونو د نوي محصلانو جذب ازموینه هم دغه اداره واخلي. مشهور افغان ممثل عبدالاحد خاکسار د ورپېخ ناروغۍ له امله د شاوخوا 18 کلونو په عمر وفات شو. نوموړي 16 په افغاني فلمونو، سینما او تیاتر کې کار کړی او له همدې کبله په سینما او تیاتر کې ځانګړی شهرت درلود. د کورنۍ غړي وایي چې نوموړی له څه مودې راهیسې د زړه ملا او د سږو په ناروغۍ اخته و. د افغانستان د سینما مخکښ غړی عبدالاحمد خاکسار هغه څوک چې د هیوادوالو پر شونډو یې د مسکا راوستلو لپاره نه هیریدونکې هلې ځلې کړي.
جون راست خیرات تشکر چی چی تو راستی جان جون راست تشکر نیک رئیس تو تشکر هم جای چی بابا راست بابا راست جون راستی خیر خیرات است نشید جای رئیس نشید ای نه اینجا نشید جان داری شکر جان جون راست باش خیراتی یورا یلا تو نه جای رئیس شدی نه تو باش ما ببینیم که چی مزه داره عبدالاحمد خاکسار چې په میرک هم مشهور و له کلونو راهیسې د داسې خندونکو کلیپونو په جوړولو سره یې هڅه کړې چې د هیوادوالو پام یې خپل ځان ته رااړولی. په دې وروستیو کې له ورپېښې ناروغۍ سره سره بیا هم په دې هڅه کې و چې د خپل جوړېدونکي فلم پاتې برخه مکمله کړي، خو دغې مرګونې ناروغۍ د خپل نیمګړي فلم د پاتې برخې تکمیلېدو ته پرېنښود. خاورو ته د سپارلو په مراسمو کې راغلي همکاران په ژړغونو سترګو د نوموړي تېرې خاطرې یادوي. یک دفعه د یک نمایش ما نقش چیره دارم، یک مجاهده دارم و خاکسار صاحب نقش یک روسه داره. ما برش گفته بودم که خاکسار صاحب متوجه باشه که در این ستیج مره نزنی که میزنم. همه تو یک روز شد. من نقش مجاهده داشتم، این نقش روسه داشت. کت کلاشینکوف من را زد در آرنج دستم خورد. خب خدا کنترل نتانستم. هم یک لغت زده بیرم از مابین اثر ستیش پایین افتاد. خو ډیری همکاران نوموړی د سینما، تیاتر او فلم جوړولو په برخه کې تکړه شخصیت وباله او په خبره د افغانستان سینما ته نه هیریدونکی پرمختګ ورکړی. یک استاد بسیار خوب در مطب همچنان و در رشته هنر و سینما با همکارانش همچنان خلاصه در این مدت چندین ساله که ما بین هم همکار بودیم، فلم می ساختیم، برنامه می ساختیم، دیگه تو اگر کار نخود ما پیدا کنیم به خاطر که خاکسار صاحب در همه قالب در همه رفتار و کردارش بمثال بود. یوازې همکاران نه دي چې د نوموړي پر ناڅاپي مرګ اوښکې تویوي، ډیری هیوادوالې د هغو هڅو ستاینه کوي چې خپل ټول دردونه او غمونه یې پرېښي وو او د افغانانو په غمجنه څېره د مسکا راوستلو په هڅه کې وو. برادر محترم، ته وایې که بر شما هم معلوم است، بر تمام هموطنان ما شما معلوم است، خاکسار صاحب یک شخصیت بسیار برجسته، یک شخصیت بسیار نیک، شخص مسلمان، نمازخوان، استاد مکتب، دیگه همچنان هنرمند محبوب کشور ما و شما خاکسار صاحب بوده. نه تنها خویش و قوم، اقارب و همسایه، بلکه از همکارای تلویزیون، همکارای مکتب، استادای مکتب، مدیر صاحب لیسه، دیگه مردم منطقه کلگی آمدن. شخص یک شخصیت بسیار خوب بود، در آدم خوب بود، تمام مردم شاشهید، مردم منطقه میشناسن شب آن آمدن در مراسم جنازه. د کورنۍ غړي وایي له مودې راهیسې د سږو، زړه او د ملا درد پر ناروغۍ اخته وو چې شاوخوا دوې ورځې وړاندې د درملنې لپاره روغتون کې بستر او د دوشنبې سهار شپږ بجې پور پرې کړ. شش زیاتر مې نالید، یکمکه شش درد بند شده بود، بالای قلبش بند شده بود، دیگه باز دادو سه چهار شفاخانه دیگه بردیم، نتیجه نداد، مثبت شفاخانه شخصی بردیم نشد، نه دولتی ها بردیم، دو سه شفاخانه بردیم، برای ما کدام نتیجه نداد مثبت، گفتن ببرید شفاخانه مسینه های صدری ایجا آوردیم، ایجا که آوردیم یک اکسیژن از دانش زدن، کل دکتر ها رفتن نوکری والد، اما قدر اک نکدن که ببینن کمی چه رقم ها چه رقم نیست، یک اکسیژن مقصد دادن خلاص، پشتش کس نگشت، ساعت شش بجه صبح بود که وفات کرد، دیگه باز قلبش گفستاد شده، ساعت شش بجه بود. خاکسار داسې محال وفات کیږي چې دا محال د سینما او تیاتر برخې متخصصان د افغانستان یاده برخه کمزوري شوي بولي. دوی له حکومت غواړي چې یاد برخې ته په پاملرنې سربیره د سینما او تیاتر لوبغاړي وهڅوي. په همدې سره مو خبري ټولګه پای ته رسېږي. له ما ته مننه. هغه مرخې شي ولرئ.